अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कदरमनो कतुन को उम्मीद लरम चुतास टोल बा ठीक ठाक के रोग जोड़ बये खुशहाल बये जमगा दुआगाने तासर दी चिचर त हम उसे गए खुशहाल व आबाद उसे गए सो जनाब तास ता हर कले के जमगा ने नेक परवन के खैबर पख्तून ख्वा टाइम के और संग जितास जमगा दी प्रोग्राम थीम पता दा ट्री जमगा पदी प्रोग्राम के डिफरेंट मुख्तलिफ शोबों सर तड़ली खलक राजी या कोई सराख कुली कुली घटवरे खबरी की गई और देना अलावा तासु हम राजे मुंगसरा प्रोग्राम के शिरकत यकीनी कवे और संग भी यकीनी कवे तासु टेलीफोन दलारे रातले शे मुंगसरा प्रोग्राम के गडून कवले शे और स रायबा मुंगा तासु ना खलु स दासी गटवरे खबरी दी अगर तासु और इधर ख्वाले मुंगसरा हमेशा प्रोग्राम के गेस्ट हम मौजूदी और गेस्ट तरफ तो हम जू खुटोल नडुम्बे मासरा मलगरतिया के प्रोग्राम के जी बिल्कुल इंजीनियर अरसलान खान और जकिया खान तास्ता हर कले वही खबरों ने कि संचिता सुविधा लिखी हुई खबर पहुंचने को टाइम दे पर लबसे गेस्ट राजी वाले ने नए खबरों ने कम दानों दी कि कम जंग सरा यो ड्रोन मेल में दे नो आगा अक्सर ता सुगोरे दलता पीटीवी खबरों ने कि ता सरा महा मखी की او د هغه دلته د راتک چې کم دنو د یو خاص مقصد د پاره ده او مقصد دار چې موږ ګورو د ژوند د حالات چې کم ده د ازغل چې کم ده د منډ چې کم ده د دنیا د منډ چې کم ده د کم چینجز چې راځي غیر شاپیرا کم دنیا ته چې کم ده ګلوبل ویلیج ویلې ده نو دې سره چې کم چینجز رااله چې د هر یو ژوند هر یو اړخ چې کم ده او سره بدل شو نو دغه رنګ د کاروبار شکل چې کم ده د مو سره ډیر زیات بدل شوی ده نن چې کوم زموږ د درون ممبر أغله ډېر په کم ایج کې هغه ډېر لوی کار کړی دی تاسو اکثر دا غوونه خبري اوري نه نه خبرونه هم خصوصي تور مشرانو ته ځوانانو ته او پیغلو ته د هغه لپاره د سټیپس باغو شیر کوي چې دا غو پجون کې باغ ډېر زیات یو ښه رول پلی کولای شي نو تاسو ته ډېر زیات په غور وکړئ چې تاسو مې نه هاي لیکم جی موږ سره خبرونه کې شریکو شامل دي جی انجنیر شهاب هادي سوچي ای کامر ایکسپرت دی جی او همدغه رنګ د انټرپرینور شپ او د سر تړلی چې څومره زیات موضوعات دی په دې معنی هغه خپل عبور ایکسپیرینس لري تاسو پرونه کې هر کله وایي مننه څنګه تاسو خی جی الحمدلله خیریت جی څنګه جی مونږه مخکې ذکر وکړو جی همیش دلته زمګه ځوانان مونږه ګوري پیغلی ګوري جی بیا خصوصي تور مشران ځکه چې راغوم پکې ډیر زیات یو سیګنیفیکانت رول دی ایگزیکټلی مونږ د کاروبار څنګه ویل د کاروبار شکل بدل شوی دی جی نو دیرنګ چې موږ ناکام خپل کشران غاټ کو چې همیش موږ کوشش کوو چې رشتہ ګورنمنت جاب تلړ شه او جاب زګورو دغه وګوره او د تاسو کوم کانسپټ معنی کوم ډیسکشن وکوي نو دا خپل معنی د ډیر جابز چې کوم د کریشن یو ذریعہ جوړ دی شي نو لاول خو د دې سوچ او د هالي سره ذکر وکړي چې د دې اهمیت چې کوم د پدی وخت کې سمره زیات دی مننه جی تاسو سره انوایټ کړم تاسو دا چې هر یو کس ویزا جاب ما دا جاب پکار دی نو کې ان کیس هر یو ډیگری هولډر چې دا جاب سیکر شونه جاب پرووایډر وسوک وي که موږ د دنیا سټیبل اکونومي سې کوم دی غو ګورو او غي ما د لګ سټډیو کو نو ال دا چې جاب پرووایډرز نه ګورنمنت نه دی هغه پرایویټ انټیټیز دي چې کوم بزنسز دی او غي لګیا دی کوي بلکې دی وخت کې په دنیا کې چې کوم مالدار ملکونه دی نو ګورې هغه کې او پرایویټ بزنسز دا غي لیول تر رسیدلی وي چې غي دا جاب کریشن سم مسله نه وي نو کله چې یونیورسٹی سټوډنټ ما 2015 خبره ده ما د پته و چې مخکې حالات د سدي چې ټایم به ټف ملويږي بیا زمونږ چې کوم انجینرینګ فیلډ دی ناغه کې هم لګ چیلنجز زیات وو نو موږ سره په پیرلل کې خپل آی ټی طرف ته لاړو فریلانسینګ وته یو ټم موږ یوز کوو چې آنلاین ارننګ وسنګ کوو موږ هغه ته سایت ته لاړو فریلانسینګ موږ سٹارټ کړ بیا چې کله دا غزنه دغه شو ظاهر خبره ده انسان کمفورټ زون کې انسان ته نه دی پاتې کېدل په کار موږ چې کله هغه کې یو مرحله طے کړ دغه نه بعد موږ له خپل بزنس ته دی وخت کې د دنیا ټولو کې غټ پلیټ فارم دی چې هغه ته موږ امازون وایو په هغه باندې موږ بزنس کوو ان الحمدلله اوس ریسنټلی پاکستان هم ملو شو چې موږ په پاکستانی ډاکومنټس باندې باغ خپل بزنس وکړو شو نو موږ په هغه باندې خپل بزنس شروع کړو لکه زه تاسو دا ویلی شم چې زما خوش قسمتی وه چې شروع کې ماته لږ انسیکیورټی رااله چې مې بي ماته ډیگری نه بعد جاب ملو نشي نو هغه یو یرا یو خوف و چې دا غې د وجه موږ سټرګل شروع کړ الحمدلله موږ جاب پرووایډر جوړ شو نو زه به خدا سوچته چې هر کس ته لکه جاب چې دی زما په خیال باندې هغه مې بي یو کس اوساتی او دا کله چې موږ بزنس یا انټرپرینورشپ طرف ته لاړ شو نو دا بیا نسلونه ساتي او دا ملک ته پرده ډیر ضروری ده چې د ملک ترقی کې د ډیر غټ رول لري هر یو کس انټرپرینورل چې کوم سوچ ته مایند سیټ ته غي سره شي ها سر تاسو چې د امازون باندې کار کوي دا سي نور هم آنلاین بزنس استي چې مطلب پای کې ځوانان یا زمګه پیغلې چې د ناغه پدې کې حصہ اغستې شي آیا نن سبا تاسو ګوره زیاتره کومګه غا سوشل میډیا د لاري ګورو یا چا سره نور ډیسکشنز کوو نو نوم پکې اومده غا امازون راځي آیا د کې سکوپ زیات ته ځوانانو د پاره
یو خدا دا چې دا یو پلیټ فارم دی کزو خپل نارمل لغه سره ګورم نو دومره غټ کسٹمر بل چا سره نشته دی وخت کې د امازون چې کوم منتلی یوزرز دی نو هغه مور دین 1 بلین دی او 1 بلین کسان راځي او هغه سرچ کوي او هغه باندې خپل باینګ سیلینګ کوي نو زمونږ د پرغه کې دا دغه چې لکه مونږ ان کیس خپل پروډکټ لوکل مارکیټ موجود کنو ال ایزیلی سیل کولی شو او مونږ ولې دا بار بار خبره کوو چې ایکسپورټس د سر د مول په زیاتیږي لکه زه د یو مډل کلاس فیملی نه د یو بابو زوی بیا غر اوچت شو الحمدلله د دې پلیټ فارم په وجه باندې نن زمونږ خپل مینوفیکچرنګ پېښور کې کیږي د ځین الحمدلله کنټینر زی یو ایس ته یو کے ته جرمنی ته هلته غمو سیل کوو نو دې کې پوټینشیل شته ولې مونږ مارکیټ سایز ته ګورو نو هغه ته بیا مونږ ګورو چې لکه یار لیټ سپوز مارکیټ سایز دومره دی کمپټیشن دومره دی نه دی یو ایوریج ویلیو زی نو هغه له هر رقم بزنس انالیسس مونږ کو نو دلته پوټینشیل ډیر زیات دی اچھا او نور باقی کې ان کیس دا کس اپروچ نیوی هر یو کس دې باندې کار نشي کولای نو انټرنیټ زب وایم چې چا سر بلاس کې موبایل فون دی هغه ته دا ګیله نه دی کول پکار چې ما سر روزګار نشته روزګار نشته مطلب ما واقعي ډیر شی موجود دی او نن سبا تاسو وایي مطلب ټولو کتون کو تاسو مطلب نن سبا وخت کې آنلاین بزنس څنګه چې موږ خبره کوو پدې کې کافی زیات چې ځوانان پیغلی زمګه مخ کتلې شي اگزیکټلی بالکل تلې شي د دې سپیسیفک کورسز بکیږي چرتنه بس دکړه کوي څنګه ډیفرنت ځایونه موږ اورو کنه چې امازون کې تاسو جوائن کول غواړي یا دلته کې بزنس کول غواړي دې ته پر بهم تاسو کورسز کوي بالکل داسې خو ګوزو تاسو ته ما نو 2015 کې د امازون نوم پاکستان کې زبم چې 1% کسانو له هم نه ورته چې امازون هم یو پلیټ فارم دی ما د یوټیوب نه زده کړی دی ما د ګوګل نه زده کړی انټرنیټ ما یوټیلایز کړی دی نو کوم دا انټرنیټ دا اپورچونټی یا فیسیلیټی چې موږ سره اویلیبل ده ان کیس دا موږ پراپرلی یوټیلایز کړو زما په خیال ما ته خود منټور ضرورت نشته اوس ریسنټلی ما یو ټریپ کړو د پېښور نه تربت پورې 25 یونیورسيټیانو ته تللو موږ 10 چیمبر آف کامرس ته تللو نو ما ته چنه دا تاسو نه کړی چې یونیورسيټي آف تربت چې دا غي اډرس کوم دی یا دا غي لوکیشن کوم ځای کې دا چرته دا یونیورسيټي آف گوادر کوم ځای کې ما بخپل موبایل فون کې لوکیشن فیډ کې زبا غزه تور رسیدم نو زه دا ویلو مقصد مې دا و چې ان کیس ګوګل یا دا چې کوم انټرنیټ ته ما یو خپل لوکیشن ته رسي او هغه زینو د جزه په وهم ګمان کې هم نیم تلل د زخ په اکوریسی سره رسم نو ولې دا مال کونسلینګ نشي کولی صرف د یوټیلایزیشن په کار دی دا تاسو یې ذکر کوی مونږ چې ذهن کې راشي نارملی ای کامرس حوالے سم ز خپل سوچ کوم نو ماته خاص اور مونږ ذکر وکړو دا ټریډ ذکر راشي تاسو ذکر مو کو چې یاره کنټینرز یا کیدا کی د دې نه لوخو د دې نه د فائدې یا غا فائدې غستوره پاره کنه د یوټیلایز کیږي د دې فارغ مختلف نور شکلونه کې دي شي لکه زه تاسو ته چې سرویسز دي اگزیکټلی یو کس ایکسپورټ دی په یو سره ایکسپورټ ایریا دا بالکل نو هغه خپل سرویسز په دې معنی هم جی بالکل څنګه تاسو ته مو جی نو سی لایف کې موږ فریلانسنګ شروع کړو فریلانسنګ ایکچولی سرویسز پروویژن ته ویل کېږي زه الکتریکل انجینیر یم زمونږ ډیر سافټویر دي فار ایگزامپل زه د اوټوکیډ نوم واخلم نو په دنیا کې ډیر داسې په فریلانسنګ کمپنیان دي چې په هغه خپل اکاونټ جوړ کړه الته خلک پروجیکټس ورکړي فار ایگزامپل ما د بلډینګ ډیزاین پکار دی ما د الکتریکل سیستم ډیزاین پکار دی یا تاسو ګورې گرافک ډیزاینینګ یو عام سکل دی نن سبا هر چا سره دی ته ډیر ښه ویلیو ده تاسو پېښور کې په یو کس باندې لوګو ډیزاین کوئ نو هارډلی دلته 200 روپۍ درکوي هم دغه لوګو تاسو په فریلانسنګ سایټس باندې بهر کس ته پاره کې نو د هغه کمپنی پالیسی مطابق ټولو کې لوئست پرایس دی $5 دی لکه دې پرایس نه ته کم نشي راتلی او دغه چې کوم ټاپ سیلرز یغه تاسو ګورئ نو $5-$500 دی صرف د یو لوګو وخلی نو ضروري نه چې هر کس ته سیلر جوړ شي ما څنګه شروع کوي چې پوسیبل نه ده هر کس د بزنس سره شي مونږ هم د فریلانسنګ نه شروع واغشته بیا ورو ورو خپل کمفورت زون کې پاتې نشو نو ځان هم امپروو کوو مخکې لکه دې کې ګوډز هم راځي سرویسز هم راځي اگزیکټلی او دې نه علاوه د کمپوننت شته پاکستان دی وخت کې په سرویسز کې په سلورم نمبر باندې دی لکه لاست ایئر د پاکستان چې کوم ریوینیو جنریشن شوی دی نو $3 بلین شوی دی صرف د آی ټی نه او د کله موږ سره ډیر غټ سکوپ ته لکه د کی پی آی ټی بورډ یو ځل دا دغه چې کوم زمونږ آی ټی اداره د کی پی خیبر پختونخوا والا نه اغي خپل فریلانسنګ سایت جوړو دا غي دا ټارګټ دی چې بای 2025 موږ $20 بلین ته پر خپل انکم ورسو پوتنشل شته پکې صحیح شو چې دا سدينه علاوه تاسو ګورئ نو دلته د مایکروسافټ تاسو په خبر کې چې دا اډ نه کتلې پاکستان کې په هزارو خلک غي سره لګیا دي جاب کوي آنلاین دا چې څومره لوی ادارې دي پاکستان نه لګیا دي هغه وجه څه ده کزه امریکن لیبر اخلم نو ایکسپنسیو دی پاکستانی لیبر اکنامیکل دی کم پاکستانی انجینیر چې په $3,000 کار کوي دغه لیول انجینیر ته په یو اس کې په $10 کار نه کوي نو هغه د وجه موږ ته اپورچونټیز ملاويږي نو سرویسز ډیر لوی دنیا ده یو نیم اٹ هغه بال ته ملاويږي گرافک ڈیزائننگ شو کنٹینٹ رائٹنگ شو ٹرانسلیشنز شو د دې نه علاوه فوټوګرافي شو ګرن شمیر شي نه داسې دي چې لکه هغه تاسو په فریلانسنګ کې خلکو له سرویسز ورکوي پیسې ګټي زه تاسو له اکسان اگزامپل درکم
دی وخت کنټینټ رائټنګ یو سکل دی. لکه لیټ سپوز تاسو ته ویب سایټ جوړو ماته کنټینټ ولیکه، دا هغه یو ورډ چې دی نو هغه ته پاکستانی روپیز کې 15-20 روپۍ باندې یو ورډ لیکل کیږي، نو ډېر غټ پوټینشیل دی. بده جی زه سوچ کوم ځکه تا دا سوم زیات ګوري لکه د چترال نه راواخله تر مونږ دې صبح کې صرف ګورو پښتانه مونږ ګوري پښتو سپیکرز مونږ ګوري نو اب مونږ زیات په دې خبره باندې انډرسټینډ کوي چې چترال نه راواخله تر ډی خانه پورې ځو. لکه ڈی خان کی حلوا دا دے خورا سی لکی کی سا سپیشیلیٹی دا دگر رنگ تاسو چترال پوری لاڑ شی چی مونگا گورو نو آگا کلاش والا خپل سپیشل ڈریس دے کنے جی سلام پور والا سادر دے جی بے خورای سپلی دی جی یعنی زدائم چی پا قدم قدم مونگا رزو دن دل دا دیر سمونگ سر پراتی دی او بیا تاسو چی ریونیو جنریشن دا پارا یا مطلب دا چی دل تب زمونگا ریزرف سیوا کول دا پارا یا دا ڈالر رتلو را پارا دیر سی دی پدی کی تاسو کم چی نسل پا نسل مونگا گورو اکثر دکانداران دی جی پلار ایم اکثر دکانداری نکیم یو آغا یو دکان یو سٹارٹ اپ یو آغا شیپ چینج شو خصوصی طور آغا بزنس والا تا سو سزی کر کے ہوئی چی کم پا دے بزنس سرا ہو دے تڑلی خلق دے یا عام خلق دے وغا دے بزنس استفادہ کی آغا تا سو ویل غوڑا چی دی اپلیکیشنز پا کی رات لے سن را فرق راو ستے شید آغا پر بزنس اس کی سوات نبا شروع کو سلام پور شال سا سنو مواقشتا دے وقت الحمدللہ ما پا یو کے یو ایس جرمنی کینیڈا کے سلام پور شال خرچ کر دی کم شال چې دلته تاسو په 5000 روپے بنا لے غل دمون په 300-400 ڈالر باندې خرچ کړی دی. دس از دا ڈیفرنس کنا ول چې تاسو دا ویلیو دی ریسپانس او فیڈ بیک څنګه هغه وجه زاد ګورځ تاسو خبرو کوم په امریکا کې یو پاکستانی اوسېږي هغه ته خپل په کول سره مین نه ده هغه خپل صادر خوخي خو هغه ته په لوکل مارکیټ کې ایزیلی اویلیبل نه دی نو چې هغه ته کله پته ولګي چې لیټ سپوز چترال په کول ماته ملاویږي هغه چې کومه فیدر په کې لګولې وي بهترین سیلز دي یا زمونږ ویسټ کوټ شو یا زمونږ داسې نو ډېر دا کوچی بازار دلته مشهور دي دا کوچی ډریسز پکې جوړیږي دا ډریسز ما په یورپ کې ښه ډېر خرڅ کړی دي یو ډریس په 300-300 پاؤنډ باندې خرڅېږي دین علاوه 400 والے سپلای زه پېښور والا کسان خیر پېښوري چپل ہوتا وای نارملی او مونږ ودا 400 دای سپلای وایو دا په ملټیپل کنټریز کې زمونږ دلته پېښور کسان دي زه په جنم جغي خرسي او ډېر بهترین برانډینګ سره خرسي لکه یو یو پیر اف شوز چې دین هغه په 100 ډالرز باندې خرسي نو 100 ډالرز تاسو ګورئ دا نارملی دلته په 1500-2000 روپے باندې شوز ایزیلی ملاویږي دین علاوه تاسو کروشه چې کم کار شو بهترین پوتنشل لپاره کې خرسيږي نمک منڈی نارملی مونږ مشهور کړل غوخه د پاره ده دا د دنیا په ټاپ جیمز منډیانو کې منډی ده لکه دا جیمز چې کوم دلته ډیلینګ کیږي نو یا دا پاکستان کې نمک منډی او تالین کې بینکاک کې یوه جی ٹی سی او د جیمز ٹریڈ سنټر ال د کیږي دا مونږ سره پوتنشل شو بلکې زه خو به وایم چې تاسو اکثر مونږ یو خبره کوله اوس چونکه تاسو مو وي پېښور ټو گوادر مونږ یو سیشن کړو او پاګه کې 25 دینو مونږ هم دغه د پاره تلو چې تاسو د خپل خور او چته کې خرڅه کې او زه به آسان مثال دا درکمه پاکستان هغه ملک چې د خوره خلق په خپل مخ باندې لګی لکه ملتانی مټی په نوم مې تاسو بوري دلی وی انګریزان ریګولرلی د ماسک یوز کوي نو کوم ملک خوره چې خلق په خپل مخ لګی دا ملک کم شی به قیمته وي صرف ایکسپلور کولی صحیح وایي بالکل جی یقینا ډیر زیات دا کی تاسو ګورئ زکیت دی حوالے سره مخ سات کې ډیر زیات کیوریوس چې زنانو حوالے سره خصوصي طور دا څه پښتانه لري چې هغه به کم رنګه بزنس چې کم دی هغه لپاره لکه خصوصي طور موږ دلته پښتانه اکثر دا سنسټیو زیات دي یره زمون زنانه به څنګه داسي کاروبار یا هغه ته به داسي سره وږي چې مطلب زمون سپیشلی سټوډنټس کنه کدي طرف ته راتل غواړي ځکه چې د کم پیسو نه څنګه بزنس چې دی هغه سٹارټ کیږي او بیا کم داسي بزنس ته چي کې زنانه مخ کتلې شي ځکه چې ما د بهر والا یو ریپورت کتلو مطلب اغه کې مختلف سکولز شې دي نو کې بچپن نه ماشومان ته دا بزنس ائیډیاز ورکې لکه دا کلاس 9 نه والی 12 پوري ماشومانانو ته ما دا هم کتلې چي ته 2000 روپیز ورکې ارسلان او ورته وی چې د سرتا سکول کې خپل یو گروپ جوړ کې او غینا بعد تاسو په دې باندې څه بزنس سٹارټ کې حالانکه زمونږه د سکول سیستم سټډي ډېر بخانه سره چې مطلب سٹارټ نه دی مایند کې دا چولي شي ته بچر تکې جواب کې خو تعلیم او کا چې ته ال تکې په نوکرای باندې ولګي یا سرکاري نوکرای طرف ته خلق زیات زور کوي نو که آیا دا سي سټوډنټس راتلل غواړي سټوډنټس ته دا سي کم سټپ چې ته ول پکار دي چې مطلب آیا آنلاین بزنس دومره ایزی شوې ده څنګه چې تاسو تاسو یوټیوب نه ګوګل نه ډیفرنټ ځایونه تاسو ډیټا راوغست خپل مایند کې تاسو فیډ کړه اغه نه تاسو یو ائیډیا جنریټ کزان د پاره نو سټوډنټس دا سي کم کار دے کم دا سي بزنس ته سپیشلی فیمیل د پاره چې اغه د کم پیسو نه اغه سٹارټ کولې شي زخ به ول دوی مجه کم بغیر پیسو به څنګه کټل کو بیا به ورستو کم پیسو یا زیاتو پیسو طرف ته راشو تاسو ته مده فریلانسنګ خبر وکړه په دې کې انتهایی زیات پوتنشل لګه زه تاسو ته مجه کم ان کیس زو غواړم
نو مال د خپل کار کول د پر د افیس ضرورت نشته ز د خپل بیډروم ن خپل بزنس 100% اپریټ کول شم اچھا نو ز کو ای کامرس یا د آی ټی د وجه یا د انټرنیټ د وجه زما په خیال باندې یوی فیمیل هم چې کوم غواړي چې کمفورټیبلی خپل کور نه کار وکم اغه ته د وته ضرورت نشته بیا تاسو ته ما ایگزامپل درک کین کیس مونږ د بزنس طرف ته راشو نو زمونږ د پښتنې چې کوم زنانه دی کروشه کی یا مونږ چې سواد کې کوم کمیونټی انگیج کړی دا نارمالی ویډوز دی میجورټی دا مونږ د پاره شالز جوړی هند میډ شالز جوړی نو دغه پروډکټس دی کین کیس مونږ سره لګ هم د آی ټی نالج وی کنه نو کول شي دین علاوه یو فیمیل دا غی ایجوکیټډ دا نو فار ایگزامپل زبو هم تاسو بریانی خجوړوي تاسو یو آن لائن ځان لخمزه دار پیج جوړ کې پغه باندې د بریانی بیلیو می ډیر ګنش می دا سټارټ اپ ز پیج نه ما چاغي د خپل لوک هوم کې چنه په لکونو روپې ګټي فار ایگزامپل تاسو بیکینګ خکول شي د فیسبوک په لار باندې خرصول شي یا مختلف آن لائن انټرنیټ باندې جنرالایز زګور مر لوکل اپلیکیشنز دی د مختلف لکه ریسنټلی زما یو سټوډنټ دا ویډو دا او هغه خپل یو کچن سټارټ کړ شور انیشلی دا واتس اپ نه باغی دا کو بیا رو دا فیس بک سایت دا لاړه اینڈ ماشاءاللہ دی وخت کی ایٹ لیسٹ هغه د خپل بچو د ایجوکیشن ایکسپنسز مو چتی خپل کورم ساتي او گروت طرف ته هم روانه ده نو دا سیمنګ سره ډیر اپورتونټیز دي کی ان کیس یو فیمیل ایجوکیټډ دا هغه وچ پیسې نشته ما سره نالج تا نو تاسو سره ډیر ګنش په لکه تاسو ته مو یو جینې لټریچر سره تعلق ساتي په فریلانسینګ کې خپل لټریچر سرویسز پرووایډ کولی شي بعض خلک آرټیسټک اپروچ والا وی اوس ریسنټلی یو آرټ یو فریم چې دی هغه په ڈیجیٹل فریم نہ فزیکل فریم ہوم نو آن لائن انٹرنیٹ باندھے اور تقریباً سو $1 million باندھے یہ مشروم سے خرچ کر یو آرٹسٹک اپروچ ہوتا ہے ان چکم این ایف ٹیز رکھ لی دیا زمگ دگا شاندے نور دگا دی خپل آرٹ والے انٹرنیٹ تو خیچو دگا ہلتا نہ دگا رازی یا دس نور ڈیر دس دگا شو اکثر انسانانو سا کریٹیویٹی بھی اگستا سو باقی دے دگا تا سو پیمنٹس کی گی خو خبر ادا چیدہ لگ ایکسپلور کول لی زمونگ بدقسمتی دادا چیمونگ ایکسپلور کو نہ مونگ وایو چیما تا بلار خیر نو خیر لار خولم پکار بھی لکا زخپلا زما نارملی ویڈوز شو آرفن شو اسپیشل ایبل شو یا زمونگ انڈر پریویلیج شو مزاغی تا ٹریننگز ور کوم کوشش کوم چ فیسیلیٹیٹ ہوم کوم زکو بیا یو انڈیویجول پر کیپیسٹی کی پوسیبل نہیں دا یو لیمٹ نہ زیات لل خو کوشش کوم چ غیر راشی دے طرف تو الحمدللہ پدے کے ڈیر سکسس سٹوریاں نی دی جی چغدا لگیا دی ڈیر دا لو لیول نے سٹارٹ اگست دے او ماشاءاللہ غدی وقت راج کیتا اس مزے مزے خبر کوم پ یو ایس کے دے وقت دا ٹیکسٹائل چ دریم کم غٹ برانڈ دا نا دا پاکستان دے اچھا ہم ان کچن کی پ ٹاپ 10 کی یو برانڈ اپ پشاور نہ دے جی اوکے او داس یو بل زمونگا ډیر مشهور دی په انټرنیټ باندې زمون روړ دی هغه ماشاءالله دی وخت یو برانډ خپل په آنلاین ای کامرس کې جوړ کړو په $16 million باندې صرف یو برانډ خرڅ کړ هغه آنلاین انټرنیټ نو زه صرف دا لږ شانت دی ایکسپلور کولی نو دا څومره خلک چې مونږ ورځو باغې ته یو مشوره ورکوم چې دا کوم انټرنیټ یا ډیوایس یا اپرچونیټی ما سره موجود ده ډیر لږ وخت ورکو زه اکثر دا وایم چې یار یو شپږ میاشتو د پاره ځان غائب کړه ځان باندې انویسټمنټ وکړه خپل ځان له وخت ورکړه چې ته بیا قوم له سور کړې نه دي موبایل سره جوړې لګي او پر ورځو سره لګي خدای استعمال نشته کوم چې تاسو یادوي اگزیکټلی لکه زه ته خبرو کوم نو الحمدلله دی وخت کې زما لوکل او انټرنیشنل افیسز تقریبا 17 دي 2015 کې زه ګریجویټ یم دومره غټ ټایم ګیپ نه دی چې لکه په دې کې سودا و شو او نه زه سده لینډ لارډ زوی مچ هغه بس سونه کې چمچ لیکر پیدا وګ نه زه دا یو نارمل مډل کلاس بلکې لوور مډل کلاس فیملی نو چت شم صرف مې لک ډیفرنٹ وای کې سوچ کو ان الحمدلله د وخت د ملټی نیشنل کمپنی مالک جوړ شوم صحیح او شهاب قدرمن کتون کو هغه تاسو چې مثال درکې اگر خپل لایف د خپل ځان درکې د ډېر زیاته مشکله خبره چې دومره ینګ ایج کې یو سټوډنټ چې کمی هغه ځان د سټیج تور سي چې هغه خپل نور خلکو ته روزګار ورکولو یا د ملک پر ریوینیو د ملک پر آمدن کې سیوا کولو یو ذریعہ چې کوم دا جوړیږي زمونږه کتون کې څومره زیات دی په دې ټیم کې موږ ګورو زمونږ خصوصي تور ځوانانو د پیغلو په وګو باندې ډېر زیات یو اهم رول لري او زمونږ وطن کې د هواري سره ډېر زیات ډیبیټس کیږي ډیسکشن کیږي چې نمبر ته اکانومي وا څنګه خيږي په دې کې دا یو چې کوم خصوصي تور نن موږ ډیسکشن کوو نو په دې کې د دې ملک د وګړي په حیثیت سم زمونږ یو کردار جوړیږي چې موږ لګ پر خپل سوچ کې بدلون راولو د مشرانو په سوچ کې هم د هواري سره چې خپل کشران گایډ کوي نو هم لګ د بدلون ضرورت شته او شهاب څنګه چې موږ خبرې ترې وکړي ټیک دا یو آیډل ډیسکشن روان دی چې یو ذریعہ دا او د سردا سیم کې دشي دا سیم کې دشي خو ډیر کتونکو په ذهن کې بدا هم راځي چې زه سٹارټ اخلم
زه شروع کوم جنو ما ته تاسو یو مثال داسې راکولې شي چې زه به شروع څنګه کوم او زما هغه اختتام به په کم ځای کېږي اکټیویټي یا دومره چې بالکل سټیپ وایز زما چې نن زه شروع کوم نن زه په ذهن جوړوم چې یاره سبا سهار نه به آغاز کوم زه به شروع کوم ډېر جرنلایز خبره به وکړم چې هر کس ته هغه فیټ کېږي فار ایگزامپل زه به ووایم یو ایگزامپل به ورکړم چې زه ګرافک ډیزاینر یم ما له ګرافک ډیزاینینګ راځي یا زه کنټینټ رایټر یم زه د صرف ګوګل ته کښېنم یا انټرنیټ ته کښېنم هلته ولیکم چې ایز اه لیٹ سپوز فریلانسر ایز اے سوری ایز اے گرافک ڈیزائنر زه څنګه کار وکړم هلته ما ته فل اسٹیپس راشي صحیح شو لږ د ګوګل دا استعمال د کول پکار دی کنه ځکه هغه ته هر یو شی ښیي ایچ اینڈ ایوری تھنگ نن سبا اوپن سورسز دی دنیا سه هم پټ نه ساتي صحیح شو داسې زه خو ډیلی فار ایگزامپل که مونږ ګورو نو دې وخت کې د پاکستان هر پاکستانی ایوریج یوز چې د سوشل میډیا یا د کم انٹرٹینمنٹ میډیمز دی نو هغه فائیو آرس پلس دی دا فائیو آرس نه یو گھنٹہ دے دے خپل ځان لور کې جی بیا تاسو ګوره چې هغه څه نشي کولی یو ځل تاسو ته لارې روتل شروع شو بیا سړی خپل مخکې رواني خو معمولی خپل ځان کینو فار ایگزامپل زه نن لیٹ سپوز الیکٹریکل انجینئر یم د خپل کمیونټی خبره به هم کو زه ما ته اډوکیټ راځي ما ته سرکټ ډیزاینینګ راځي زه آنلاین څنګه سروس ورکم بس دا خو سمپل لیکل لیکنه ګوګل کې دا ولیکه تا ته مخکې ته ګڼ شمېر شیان راشي ان کیس یو کس وي دغه نشم کولی په یوټیوب باندې ښه پراپر لیکچرز پراته دي ایون زما لیکچرز پہ پراته دي چې ته به ایز اے سروس پرووایډر به څنګه کار کې ته پاکستانی پروډکټ سلیکشن به څنګه کې دا به لیږي څنګه دې من کمپلیټ دغه دی او زما په خیال باندې نن سبا خدای یو کله کتاب دی دا دغه نه دی هغه نه بعد می ان شاء الله دے کین گیٹ ان ٹچ ود می ما سره رابطه کول شي زما د خپل پورا د حکم مونږ نارملی زما مقصد دا دی یو انټرپرینور یم زه د خوره مال ډیر سره کړی دي چې اوس مونږ دې ته پی بیک وکړو سوشل انټرپرینور شپ د دې کنسپټ دا دی چې مونږ د سوسایټي د ولې کدا سوسایټي خوي نو زبخه زندگی دې روما زما انډیویژوال لیول کې هر څنګه شخو چې سوسایټي خني نو زنه شم خو وخت رول دا سه نور په ز ډیر خلک پیژنم چې اغه دې وخت خپل زندگی مقصد دغه جوړ کړ چې خلک راولي دې سایټ ته ولې چې مونږ نو سم مونږ ته ډیر سره دې نه ملو شو هغه ډیر دا گراس روټ لیول نه سخت تم تیرې کړی دا هم کړی دي سره ته ملو شو نو زما خپل خواهش دا ایون ساسو پروګرام کې شرکت مقصد هم دا دی چې لکه د دې نه چاته څه فائدو شي خلک دې طرف باندې هم سوچ شروع کی بل کرنٹلی مونږ خو یو ډرایو شروع کړ ټول پاکستان یونیورسيټیانو ته ځو سبا ان شاء الله په خوري یونیورسيټي کې زور زم زه یونیورسيټیانو والا دوم دا مې چې تاسو په دې ډایمنشن کې هم سوچ شروع کړ شهاب صاحب هم دا ته پوس کول څنګه چې تاسو ویلې چې ډیفرنٹ یونیورسيټي سره تاسو په خپل یو ملټی نېشنل چې دا غي سی او یې نو مطلب ستاسو دومره ایکسپیرینس ته ستاسو دومره پوها دا څنګه تاسو یو ډیفرنٹ فیمیل او بیا میل ستاسو چې د ټریننګ زوم ورکوي اوس چې تاسو یونیورسيټي ته تک شروع کړی دی دلته ویزټس کوي تاسو نو څنګه فیډبیک راځي تاسو ته الحمدلله ډېر بهترین دی او د الله شکر دی چې کوم مونږ سره خلک ان ټچ دي نو باقي کې ډېر خلک داسي هر یو کس نشي سکسسفل کېدی ممکن نه ده هر کس ته کامیاب شي ائیډیل کله هم سنوي نوی خو ډیر ګڼ شمېر ځایونو کې زه د ډیر ښه لایف سټینډرډز د خلکو دغه ذریعہ جوړه شوې ما دغه د وجه لکه 25 دن د کوره بهر آفس نه بهر تللو بیا غا کنټینیوسلی ټریولینګ کول ډیر ګران کار خو دغه شاته موټیویشن ده چې موږ چا د رزق حلال ذریعہ جوړه شو نو الحمدلله ډیر ښه فیډبیک را روان دي باز خلک نیم شي کوله هر کس ته پرانی ګوره یو کس انټرپرینور جوړیږي بل باغه سره جاب کوي جی زمون دلته فلال دا مایند سیټ دا چې لکه یو خو افسر چې دا کامیاب وي حالانکه زه ټیکس ور کومه جی دا ملک چې کوم ملکونو د دنیا ټوله چلی په ټیکس باندې چلی پاکستان په ټیکس چلی هر یو ملک چې ټیکس کاروبار وینو اله ټیکس ور کړی کیږي جی که ان کیس زه بهر نه فار ایگزامپل ما سر پیسې نشه سرویسز ور کوم ما ته کم کس بهر نه پیمنٹ کی په ډالر کې بکی چې کله ډالر زما ملک ته راځي زما د ملک اکونومي ښه کیږي لکه موږ خپل گاون کې په اخو دغه ملکونو ګورو نه هغه ټول په دې باندې ځان دا کړی چې کوم ماډرن ټیکنالوژي دې پراپر یوټیلایزیشن نه کوي نو ریسپانس خو فعلا الحمدلله ښه دی او بعض خلکو لپاره مې به چې نوم وي خو لکه زه ویم چې ریالیسټک اپروچ دا دی هر کس سکسسفل کیږي نه یو کس ته سکسسفل کیږي 10 کسانو ته بیا ذریعہ جوړیږي خو دې یو کس لپاره 10 کسان افورتس خامخا کوي الله وکړي صحیح او دیسره یو پورا بیلډینګ هم کیږي سوسایټي اگزیکټلی چې دا سو جوړ شي شهاب دا موږ چې کله کوم خبره کوو تاسو وی چونکی دی کې موږ ګورو نو دی کې د باونډریز نه بهر لکه واسطه راتلی انټریکشن راتلی شي تاسو خپل مثال ورکو چې بهر د سیډر آیټمز چې هغه موږ سره وری دی کې ستا د بهر خلکو سره واسطه هم راځي انټریکشن هم راځي پیپل ټو پیپل کانټاکټ چې راځي کنه آن لاین راځي د دې علاوه چې کله خبره د ملک د حدود نه بهر کیږي نو ډیفینیټلی دی کې لاز او دغه انټرنیشنل لاز چې کوم دی هم پریویل کیږي او په ملک دننه به هم زموږ دی لپاره یو قاعده او قانون وي نو ډاوټ دی حوالے سے چاہتا دس سب مشکلات راضی یا مطلب قانونی طور پر بازی میں شزن مندی ورسی نا یا خدا مقصد سے غلطیاں نہیں دیکھی گی
نو د دې حوالی ساسي ډیفاین روز یا داسي دغه ذکر ضروری ده ځکه چې زنن شروع کوم خدای مکا زب دې دې کې زنه داسي شوزونه وایلیټ کوم راغیره وینه سبا ماته سب پرابلمز جوړ شي یا زما پی سي جی کم دیغه باندې شي دغه ماته بیرته واپس میلاونه شي دې حوالی ساسي سکیورټی سره بالکل دا سده چې اوس پوره خیر زمون په ملک کې د ټرند لکه مو ظاهر خبره د مونږ دومره لیول کې ته پکې نو رسیدلې اوس خو دې پر لازم روان دي جوړي کې پاکستان دې وخت کې په ای کامرس چې کوم گروث ته ناغه هایسټ گروث ریشو سره مونږ روان یو الحمدلله نو ځکه چې دلته مخکې سنو اوس الحمدلله یو کلچر دی روان دی ډیولپ کیږي نو نو ډاؤٹ لرننګ یې ښه دی هر شي لپاره لومبی سټیپ چې وي هغه لرننګ یې بلکې زه به ورال له وایم چې زمونږ د ریلیجن افتتاح د پړ پړو پړاوونه شوی ده اقرا نو هغه مطلب دا دی چې لرننګ خو ضروری دی او هر سسٹم ته زه به وایم چې ان کیس اسپیشلی کله موږ اکراس د بارډر دکو ولې دلته زه د خپل ملک نماینده جوړ شم نو که زما نه سه مسټیک کیږي نو بلیم به زما په ملک راځي نو ماته ډېر احتیاط پکاري هغه پر الیکشن ته سړی ایکسپلور کی لکه تاسو ما سنگ وې شپږ میاشتې سړی خپل ځان لور کی شپږ نیت دوه درې میاشتې دی ورکی خو چې کینې په ځان انویسټمنټ وکړي ولې دا خپل لایف چینج کول دي چې موږ هم لکه زه تاسو ته ډېر داسې کسان دي تاسو هغه ګوره دی وخت کې نو هغه د خپل ګنټه دوه انویسټمنټ باندې چې مطلب ټول پر چوبیس ګنټې کې دوه ګنټې کار کوي او هغې کې چې کوم ارننګ دی نو ستا ښه انډسټریلسټ هم هغې ته نه شي رسېدی نو هغې ته پر لږ خو څه به کولی که نه نو لرننګ دې وکړي لرننگ پر ڈیر زیادہ گنش میر پلیٹ فارمز دی ایون اس ایچ ای سی سائڈ نہ پہ یونیورسٹیانوں کے پہ ای کامرس مان دے سبجیکٹس انکلوڈ شو ولی چدا دا دنیا دے وقت ٹولو کے ایمرجنگ ٹاپک تھے نو بیا آگے نہ بعد مونگ چدا کم ہلے زلے کو دا دے زینا ٹول اکراس دا کنٹری مونگ گرزو آگے مقصد ہم دا دے چی کم مسٹیکس مونگ کڑی اغم خلقو سر شیئر کو چدا مسٹیک ہونا کی او کم شینو نہ مونگ دا فائدہ ملو شوی اغم وہ سر شیئر کو بیا دا ٹائم ٹو ٹائم پالیسیزم چینج کی دم کی ناگے دا پر سڑے بیا باقاعدہ اپ ڈیٹڈ بینن سبا خزما پہ خیال انٹرنیٹ دا وجہ یو کس تو ہم آؤٹ ڈیٹ کے دل نہیں دی پکار صرف دا ڈیوائس لگ پراپر دا گئی یوٹیلائزیشن ہوشی نظما پہ خیال باندھے سدا سے خاص پکی دا نشتہ بولے چی نن سسٹم ڈیولپ شوی دی وہ سب پورے ایکسپورٹ ڈے رکھا تھا مست دا وچ فار ایگزامپل دے زین یو ایس اصل گما نو داغه د پاره کلیرنس کول او داغه بیا شپمنٹ او دا پوره غټه مسله بو اوس گورنمنٹ رجسٹرڈ کمپنیز دی اغه ایس سی پی سر رجسٹرڈ کمپنیز وی اگر اش لیک لیٹس سپوز ما کنٹینر چیز زې نوړم فیکٹری تک سره شي یار سر لوټ کی یو ای سی پوره ڈاکومنٹیشن کو لیگلی ہینڈل کول داغه پوره چ سمرا لیگل ریکوائرمنٹس دی اغه تھرڈ پارٹیز وی کسنګ زمو د پاره دا کنسلٹنسیز وی کنسلٹنسی موږ لرا کی او موږ فیسیلیټیټ کی دا اغه ال د یو روزګار روان شو زمو دا و شو نو ملٹیپل اپورچونټیز دی کریئیټ شو دادی شہاب صاحب نن سبا تاسو ګوره څنګه زمونږ د جدید دور کې څنګه تاسو یې آن لائن بزنسز چې د اډیر په مخ په وړاندې روان دي هم دغه شانتي کې مونږ ګورو بیا ډیر زیات فیک داسې پیجز جوړ شوی یا فیک چې دی داسې بلکې زما په خپل هم داسې یو سو سایټس باندې چې دی ایسر انټریکشن شوی او هغه فیک مطلب استاسو پیسې هم ضایع شي ظاهر د خلکو ټرسټ بیا دې سره ختم شي آیا دې سره تاسو په بزنس باندې څه فرق پریوځي زه به دا ووایم چې ستاسو خبر کنسرن صحیح دی ریسنٹلی هم ما یو دغه رپورټ کړو هغه ایسی گورنمنٹ آف پاکستان چې کوم زموږ سټیزن پورټل دی په هغې باندې نو هغه کې هم دا و چې هغه کې به څه دغه شیان دی فیک او دغه قصې به بکې خو اوس هغه وخت نه دی زما په خیال باندې زموږ ایف آئی اے سایبر کرائمز ډېر یو ایکټیو اداره ده نو که ان کیس لیٹ سپوز ما څوک ډاچ کی نو مجال سکے نه بیا بچ شي هغې وجہ سے چې ما سر گورنمنٹ یو فیسلٹی را کړې ده ایف آئی اے زمونږ یو ډېر سٹرانگ اداره ده هغه ته زه کمپلینٹ کولی شم ما کمپلینٹ لپاره زه د هغې آفس ته نه ځم آن لائن انٹرنیٹ کولو کو د ایف آئی اے خپل کمپلینٹ لاج کړئ اینڈ دیٹس اٹ داسې که تاسو ګورئ نو اوس پورې پرسپشن نو چې آن لائن دغه زیات خو الحمد للہ هغه ریشو کافی تیزی سره لګیا ده چینج کیږي ولې چې ظاهر خبره ده کم چې ښه خلک وه چپ وه چې کوم ښه نو هغه لږ لاوډو اوس د هغې هغه لاؤډنس کمیږي ولې چې لاز راغله موږ سره یا دې نه علاوه زه به ده وایم چې کله هم تاسو آن لائن څه کوئ نو هغې باره کې لږ ریویوز ګورئ لکه زه ګورئ زه ریسنٹلی مونږ تللو اسلام لاہور کې موږ خوراک دپاره پلان وو نو اول مونږ کتل چې په کوم ریسټورنټ باندې ټولو کې ښه ریویوز دي نو هغې نه بعد مونږ سلیکشن وکړو نو آن لائن کې خو فائدہ دا ده لیٹ سپوز زما ٹریڈیشنل دکان دی نو تاسو ما نشئ ویریفائی کولی ځکه تاسو به زما آس پڑوس کې خبره کوي کې دې شټول زما مرګری وي تاسو زما صفت وکي خو چې کله زه په انټرنیټ باندې مګوره زه تاسو ته آسان ایگزامپل درکوم مونږ ته په زمونږ یو بیگ دی هغه مونږ په یو کې خرڅو مونږ ته کمپلینٹ راغی چې په دې کې کم دن هغه پورشن پارٹیشنز دی پکې نشته مسنګ دی نو اوس زمونږ اپروچ سو مونږ ته ایکسکیوز وکړو معافی مو غوښته مونږ ته ان کیس تاسو غواړئ بیک کې دې ځان سره پیسې ریټرن والے ان کیس تاسو وایي بیک دغم کې دې ځل بل صحیح بیک در لګم ولې ډیفیکټیو پیس دته د زمانه مسټیک شوی دی او پوسیبل دا سې شو نه دا هغه وی چې ما ته پیسې نه دی پکړ ما ته بیک پکړ دې مونږ ته بل بیک ولیک هغه نه بعد بیا مونږ فالو اپ وکړو
تو سٹل سٹسفائی شو یا نہ اف یو آر سٹل ناٹ سٹسفائڈ زتا تا پیسے ریفنڈ کوم دوانہ بے گنہ ہم ستا شو اور زو پیسے ہم واپس کم اس دا ظاہری طور لگے دا چ لگے دا خپل تاوان کوم لگے ما جے کہ 20 پاؤنڈ بے گما 20 پاؤنڈ تاوان کوم جی خو نا اگر سوکلو اگر سٹسفائیڈ شو کسٹمر کیئر ڈیر ضروری دے اگر زما دا بیگ نا ویڈیو ریویو جوڑ کلا پس سوشل اگر چ کم پلیٹ فارم ما سیلنگ کو ال ترا گے اگے ما نے مال ریویو رکھلا انتہائی زیاد تعریف زما دا بیگ مو کو زما دا سروسز مو کو اگے سر زما بزنس کی اگر ویلیو کی چینجز رالا جی نو انٹرنیٹ باندے انتہائی زیاد احتیاط کو منگا بل منگ ٹیکس نہ شو پٹولے زمون خوبی دا ول زما ټول ترانزیکشن آن لائن دی پا اکاؤنٹ ناراضی بینک ناراضی زدا ملک پر پدے کی ہم فروٹ فل ہم زدا دکانوں کوم ول جما پتہ کہ زدا دکان کوم ٹول دنیا ما خبری کی بیا جی نزد دکان شم کو لے زخ پل کوالٹی مینٹین ساتم ز کسٹمر سروسز کوشش کوم جے خبر کوم ول چ ما کم مسٹیک کو نا اگا ٹول دنیا نہ بیا ز پٹول نہ شما نا اگے د وجہ نو زما پ خیال دا سے پکے او سپور کے دل با خرور اگ چین شین چین شوی دی بل ز ویورز تم تا سر سدا سے مسٹیک او شستا سنا انسان دے غلطی دیوشی زمو سر ادارش تھا زمو گورنمنٹ الحمدللہ بہترین رولز دی اگے کہ تاسو کرے تاسو خپل زان دا پر آواز چتول شی سی وے او یقینا دا نن چ کم ڈسکشن کی دو نو مو خوچ مونگا کیوریس یو چې خصوصي طور زمو گ زوانان د ټیم کې هغه بیا اکثر دا خبرو کی چیرې مخ کې بس کوما اگر خپل ټیچر سره په دې ډسکشن کې وی یا دین علاوه کم ان ایمپلویمنت یو چیلنج وی کنه ګیر چا پیر خلک ګوري کمپټیشن سی وای خلک کم وی جابز اکثر کم وی بیا پرایویټ سیکٹر باندې دومره زیات ریلای کیږي نه خلک ګورنمنت سیکٹر ته ګورنمنت تلک زیات کوشش کوي نو دا نن خبرونه دا نن ډسکشن هم په دې وجه ځکه او عزت مهم بو ضرورت صرف دې خبرې چې ډسکشن خوشي خو دې حوالے سره پکار د مونږ خپل ذهن سازی کو او مونږ دام نه وایو چې صرف دا فیلډ لیدین علاوه نور څه نشته یا مونږ څه وې دا دې خو لګ دین علاوه هغه ځان پویول چې کوم دي ځان خبرول دا ډیر زیات لازمی بیا په وړاندې باندې د انسان دا هغه ذات فیصله دی دا خپل ذهن انسان کریټیکل شي بیا ډیسیژن هغه ډیر زیات خام کولی شي دا چې بعضی ټایم من دا چې انسان مایند کې سن راځي کنه بالکل بلانک شي چې ارزه کم طرف ته لاړ شي مې بي چې ډیر زیات ځي خلک کې ډیر زیات ځي ځوانان د سي پیغ لري هغه زمګ دي پروګرام نه سن اس ذهن ته ائیډیا راغلی وی چې او یار ماته په دی باندې کار کول پکار دي سی وای د شهاب نه لاست کیو کوېشن شارټ شانتی بالکل ټایم سره لړن تنگ دي چې د سوشل میډیا پوزټیو استعمال سمرم کولی شي او چې مونږ وخت په خپل ځای کوو فائدې کې شته نو زموږ لپاره سمره نقصان دي نو کومو په سوشل میډیا باندې خپل وخت ضایع کوو زموږ په خیال دومره غټ ناسور بل نشته سی وای او کنه مونږ چې دا زموږ لایف چینجینګ ایونت یو ایلیمنٹ جوړ شي نو الحمدلله زبدا ایگزامپل ډیر شارټ کې درکم چې زما لیول لاسو چې 50 روپے هم لګول سوچ پم کو سی وای او دا هغه لیول نه د سوشل میډیا د انټرنیټ په ثرو باندې هغه لیول ته الحمدلله ورسېدو چې مل ډاینیشنل کمپنی مالک جوړ شو سی وای دا یو انسان په یو اسو د دریا به په سو کې رابن کو په کوزه کې رابن کو امو ته خبر او کا نو موږ دغه شانتي رجی قدرمند کتون کو زمون د نه خبرونی مقصد چې کم د میسج هم پدیږي کی کنکلوډ کیږي شاب برور ستاسو دراتک یو جهان مننه ممو د مو د پختنې چې کم دی زمون د تاسو سره چې کم سیشنز دی سیشنز چې کم دی دا مخ پوران دی مانیزي او هم دغه رنګه تاسو سره بدا سیسر چې کم دا مخ پوران دی همزي نه نه خبرون چې کم دا پای ترسي او تاسو سره یو جهان مننه قدرمند کتون کو زمون خبرونو ډسکشن چې کم دی هغه هم کنکلوډ کیږي ان شاء الله نور خبرونو کې با تب سرا مخامخ کیگو او پنورو موضوعات مانی بعد نورو درنو میں منو سرا تب سرا راجو استاد خدمت کی مولے را کا یاد لو الناس پارو دا اللہ پامان پا